بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو دا زموږ سره یو 20 امپیر چارجر دی، دا تاسو ته ښکاري او راځو د دې ټیکولو طریقه تاسو ته ښایو. دا زموږ سره څه شی دی؟ زد بی پاور دا چې کوم دی دا زموږ سره یو چارجر دی 20 امپیر دی. پوه شوئ؟ نو داسې چارجر چې تاسو له کله راشي که نه او خراب وي، نو تاسو به اول څه چل وکئ، مطلب یا ستاسو په کور کې داسې چارجري او خراب شي، نو د هغې به تاسو څه کوئ، اول به معلومات کوئ. تاسو به څه وکئ، اول به سوچ ورکئ. زه سوچ ورکوم، تاسو ورته ګورئ. ښه دا سوچ دی، دا ما ورکو، ټیک شو. سوچ مو ورکو، تاسو ګورئ. ښه دې کې تاسو کتی شئ، دغه زموږ سره لیټ دی، دا نه لګي. دلته به بټن څه کوئ، بټن به راواړوئ، بټن به واړوئ راواړوئ چې آیا زموږ سره څه چل شوی، مطلب څه مسله پکې شته که نه. نو اول به تاسو څه وکئ، اول به دې ته اوس څه وایي، دې ته وایي ډیډ چارجر. مطلب دا دی، دا زموږ سره ډیډ شوی دی، لکه مطلب مړ شوی دی. پوه شوې؟ دې ته بجلي نه راځي. د ټولو نه لومبنی به تاسو څه چل وکئ، د ټولو نه لومبنی به تاسو داسې کار وکئ که نه چې د دې دا پلګ نه دی، دا کم دغه چې دی ترې شو، دا پلګ، دا سویچ مونږ چې ورته سویچ وایو، دا په اصل کې پلګ دی. دا به څه وکئ، دا به وسارئ چې مطلب د دې مین وجه څه دي ته بجلي نه ورځي. پوه شوئ؟ نو اول به د دې مونږ بجلي سارو چې دې کنیکشن د کم دی نه کټ دی. نو تاسو کتی شئ چې زموږ سره دا تارونه پاخه لګېدلي او دا سوچ چې ورته دی دا ورته هم ډېر مضبوط لګېدلی، ځکه چې دا زموږ یو ملګری دی بجلو ول دی، هغه راوړی دی، نو هغه ښه توله کار کړی. پوه شوې؟ سوچ یې ورته توله لګولی. نو دې کې مسله څه ده؟ دې کې اوس مسله دن نه ده، خو راځو او دا راکولاوو، نور بې دن نه پته لګي. پوه شوئ؟ تاسو ویډیو څه وکئ، تر اخره پورې وګورئ. ټیک ده؟ ښه نو ملګرو تاسو کتی شئ چې چارجر مونږ کولاو کو، دې کې تاسو ته ښکاري په نورو کې یو سیټ دلته چې کوم دی یو 2 سپورټونه دلته لګېدلي، میخونه پې لګېدلي. پوه شوې؟ او یو سپورټ دلته وي. خو دا چارجر چې کوم دی دا بیل ډیزاین دی، دا تاسو ته ښکاري. نو دی که زموږ سره هغه نشته، دا ډایرکټ دی. ګورئ ورته دا به سمپل دې سیدي کور کوئ او دا به چې څه کوي رالرې کوي. نو دا ترې ما رالرې کړو. پوه شوئ؟ او دا نور سامان به تیا خوا کېښودو. نو راځو او تاسو ته څه کوو، دا ښایو. اول چې تاسو له کله چارجر راشي، سرکټ راشي، چې هر شیز راشي، به تاسو د هغې د سترګو معاینه وکئ. لکه مونږ څه کوو، د دې د سترګو معاینه کوو. تاسو ته ګورئ. ښه نو ګورئ تاسو کتی شئ. اول چې کله تاسو د دې د سترګو معاینه کوئ، نو دې خوا تاسو ګورئ چې دا رزسټنس چې کوم دي دا زموږ سره څه شوي، سوځېدلي دي. دا تاسو ته ښکاري. او دا ایسي چې کوم دا هم ډمیج شوی دی، دا رزسټنس یې والي. او دا کپسټر چې کوم دی دا هم خراب شوی دی. نو دې ته وایي زموږ سره یو کولډ سایډ دی، یو هاټ سایډ دی. مطلب زموږ سره یو ډي سي سایډ دی، یو اے سي سایډ دی. دا ما مخکې مو ویډیو لکه ګورئ د دې ځایږې نه واله او د دې ځایږې پورې څه دی، دا زموږ سره کولډ سایډ دی او دا هاټ سایډ دی. پوه شوئ؟ لکه مطلب دا اے سی سایډ دی، دا ډي سی سایډ دی. پوه شوئ؟ دې ته وایي یخ طرف او دې ته څه وایي ګرم. مطلب دې کې ډي سي سپلای او دې کې څه اے سی سپلای. بجلي ورته راشي نو هغه زموږ سره څه کي، زموږ سره د اے سی بجلۍ نه ډي سی بجلۍ ته څه کي کنورټ کړي، نو بیا موږ له بجلي دغه بیټري چې کوم دی هغه چارج کوي. نو دا سیټ چې کوم دی دا سیټ دا دی خراب کړی دی. نو په دې کې دلته زموږ سره دا ای پی ټي لګېدلې، دغه هم خرابه کړې ده. دا چې کوم دی دا چې مطلب دا ټول انپوټ سیکشن چې کوم دی دی خراب کړی دی. نو راځو او دا څه کوو، تاسو ته چیک کوو چې دا د څه وجې نه زموږ سره خراب شوی دی. پوه شوئ؟ ښه نو ملګرو اول به څه وکړو، اول به راشو او دا کم سامان یې چې سوځولی دا به ترې څه وکړو، دغه پرزې به ترې رابار کړو. پوه شوئ؟ نو تاسو کتی شئ.
ښه نو ملګرو سامان خو دې مونږ رالرې کړو او هغه تاسو ولیدو چې په کومه طریقه ته مونږ سامان رالرې کوو. اوس به راشو او اوس به څه وکړو، سمپلي به سوچ ورکړو. چې سوچ هم ورکړو راځو او د دې ولټیج چیک کوو چې آیا زموږ سره د دې ولټیج دا کم ایریا چې ده دا برابر ده که نه. میټر آن کوم. ښه نو ګورئ ملګرو دې کې اوس زموږ سره ولټیج اویلیبل دی که نه، راځئ ګورو. نو دا تاسو ته ښکاري چې زموږ سره 288 ولټ چې دی دا برابر دی. مطلب دا دی دې ځای نه دی، دې ځای پورې دی کپسټر پورې ایریا سره دا صحیح ده. پوه شوئ. نو اوس راځو او مخکې ګورو چې مخکې زموږ سره په دې کچ کپسټر باندې د ایسۍ سره چې کب لګېدلی په دغې ولټ راځي که نه. تاسو ته ښکاري چې په دغې باندې زموږ سره سرې 284 ولټ په دغې باندې هم موجود دی. نو موږ به څه وکړو، موږ به سمپلي سوچ رالرې کړو. پوه شوئ. ښه تاسو چې کله سوچ رالرې کوئ که نه نو په یاد ولرئ چې په دې کپسټر کې زموږ سره ولټ صحیح موجود وي که دا کپسټر ټیک ویاله. پوه شوئ. نو 200 اوس په دې کې سره 262 256 دا ولټ زموږ سره موجود دی. موږ به سمپلي څه وکړو، دا چې کوم دی دا د دې دا کپسټر تاسو په کاویه باندې هم تشولی شئ. تاسو دغه شان نوس پلاس یا پلاس هم راغستی شئ. تاسو ولیدل چې ټکې وکړو ما دا کپسټر تش کړو، دلته خو کپسټر نشته. نو راځو او په دغه ځای باندې وړوکی کپسټر لګو، بیا تاسو ته ښایو چې اوس زموږ سره معامله کم طرف ته لاړه. پوه شوئ. ښه نو ملګرو دا زموږ سره یو کپسټر دی، تاسو ته ښکاري 1000 UF او 35 ولټ دې باندې چې کوم دی تاسو 50 او 47 هم لګولی شئ. پوه شوئ. زه راځم او دا په دې ځای باندې لګوم. ښه نو کپسټر خو مې ولګو، اوس راځم او بیا ولټ څه کوو، چیک کوو، سوچ مې ورکړو او په دې ځای باندې زموږ سره دا اوس چې کوم دی دی خو تاسو ته ښکاري دا زموږ سره 290 ولټ دی. پوه شوئ. اوس راځو په کچ کپسټر باندې ولټ څارو. زموږ سره 22 ولټ چې کوم دی دا اوس سیوا کېږي. دا به اوس تقریبا 60 ولټ ته رسي یا 50 ته. دا د هر کپسټره پورې خپل خپل دغه دې ته به لږ صبر کوئ. دا په اولني ځل باندې څه کېږي چې کله کپسټر نوی ورولګوئ نو هغه زر زر نه ډکېږي، هغه لږ ټایم اخلي. ګورئ ملګرو چې کله په دې باندې ایسي نه وي لګېدلي او ګورئ چې کله دا وړوکی کپسټر ته وباسئ که نه، لکه مطلب د دې ځای نه چې کوم ولټ راځي دا وړوکی کپسټر ته وباسئ نو په دې ځای باندې زموږ سره چې په دې کپسټر څونه ولټ راځي هغه په دې وړوکي کپسټر هم ولټ راځي. پوه شوئ هغومره. ښه چې بیا پې کله دا وړوکی کپسټر ولګوئ دا زموږ سره دا ولټ چې کوم دی دا وړوکی کپسټر دی نو دی ځان سره څه کي راکمې کي. بیا د دې سره څونه شي چې څومره ولټي، لکه اوس مثال د هغې مطابق چې څونه کپسټر پې لګېدلی وي څونه وړوکی وي نو د هغې مطابق دا ولټ څه کوي تا ته شو کوي. لکه مطلب 70 80 100 یا 50 47 دا ولټ زموږ سره په دې ځای باندې صحیح، خو دا DC ولټي ګورئ ورته. ښه دا اوس 43 ولټه ورسېدو. تاسو ته ما څه وي چې دا به نور هم خېږي چې کله دا وختو. پوه شوئ. د دې اخري حد به بیا تاسو ته به خپله پته ولګي. پوه شوئ چې دا نور څومره خېږي. نو په دې طریقه باندې بیا دا تاسو څه کولی شئ ټریس کولی شئ. خو مونږه چونکې دې ته صبر نه کوو، مونږه ویډیو جوړو نو دا ډېر زیات اوږدېږي، خو مونږه به صرف څه وکړو تاسو ته طریقه کار هم ښودو.
نو مونږه دا را لرې کو سوچ به را لرې کو او دا کپسټر به څه وکړو تش کړو. ښه نو ملګرو چې کله تاسو کپسټر یې تشي کوئ دا د کپسټر یې ما تشي کړئ نو بیا تاسو له کول څه پکار دي بیا به راشئ او په دې باندې به آیسي او دا نورې چې کومې پرزې دي دا پرې ولګوئ. نو زه راځم اول تاسو څه کومه پوهه کوم. ګورئ ملګرو زموږ سره د هر یو دغه چې کوم دی د هر یو سرکټ ځان له حساب کتاب وي خو د هغې دا ایریا او دا ایریا چې کوم دی غالبا ټوله دواړه یو شانتې وي. لکه ګورئ دلته زموږ سره اوس 1.5 کې رزسټنس لګي نو دا په هر یو سرکټ کې لګي. دغه شان زموږ سره 47 اوهم 0.47 اوهم یا 1 اوهم 0.33 اوهم یا چې کوم دی 0.22 اوهم دا زموږ سره 1 واټ کې رزسټنس دي دا په دې باندې تاسو لګولی شئ. په دې باندې چې کوم دی زه اوس لګوم که تاسو 0.22 ولګوئ نو د دې امپیر بس یې وایي بیا پې لږ درمیانه لګوئ نو په دې باندې به زموږ سره بیا 0.33 تاسو لګولی شئ. دغه شان که تاسو بیا 0.47 ولګوئ بیا به امپیر نورم راکم شي که 1 اوهم ولګوئ بیا به امپیر چې کوم دی بیخي راکم شي. په دې ځای باندې چې دی په دې ځای باندې کم یو رزسټنس لګي په دې ځای باندې 10 کې رزسټنس لګي وړوکې په دې ځای باندې 10 اوهم لګي. اوس دا 10 کې رزسټنس څنګه لګي دا زموږ سره تاسو ته ښکاري دا زموږ سره سره دا زموږ سره دغه د کپسټر دی د یو ماینس سیټ دی دی خو تاسو ته ښکاري یو وخت په به دې ته راشي او بل چې کوم دی زموږ سره دا ای پی ټي ده نو دا چې تاسو کله داسې ونیسئ که نه داسې نیولی شوي نو د دې د اولنۍ خپې ته به څه شي د دې دا پوینټ راشي پوه شوئ او دا بل پوینټ چې کوم دی د 10 اوهم رزسټنس ته دا به زموږ سره اولنۍ پوینټ دقې اولنۍ ته راشي او دویم به آیسۍ ته لاړ شي د آیسۍ 6 نمبر پن ته چې کوم دی دغه رزسټنس په ولګي. خاص زموږ سره چې دا 1.5 کې کم رزسټنس دی که نه نو دا به زموږ سره صحیح دا به زموږ سره د اپیټۍ چې کم دی دا زموږ سره اولنۍ دویمه او درېیمه خپه د دې نه به یو پوینټ واخیستی شي او د آیسۍ چې کم دی د آیسۍ 1 2 3 درېیم نمبر خپې ته چې کوم دی د آیسۍ به ولګي دی خو تاسو ته ښکاري د آیسۍ حساب کتاب زموږ سره څنګه وي لکه دا اوس آیسي ده که نه دې باندې دا کټ نشان ورکړی نو دا داسې حسابېږي 1 2 3 4 بیا داسې نه حسابېږي بیا د دې سیډه 5 6 7 8 داسې نو دی 6 نمبر په خپه ده دې کې به زموږ سره صحیح د 10 اوهم رزسټنس د دې یو رزسټنس چې کوم دی دا به د دې پوینټ په څه شي دې سره راشي او دې سره به ټچ شي پوه شوي او د دې 1.5 کې هغه چې راځي نو هغه به د دې 4 نمبر پن سره دا دی تاسو ته ښکاري 3 نمبر 1 2 3 د دې 3 نمبر سره به دې ټچ شي پوه شوي دې سې راځي. نو په دې طریقه باندې دا رزسټنس چې کوم دی دا تاسو لګولی شئ. نو اول راځم دا رزسټنس لګوم او بیا تاسو ته څه کومه اولټ اور سره چې کوم دی دا تاسو ته چیک کوم صحیح ده. خو د هغې نه مخکې به تاسو راشئ او کپلر به چیک کوئ چې کپلر زموږ سره صحیح دی که خراب. نو کپلر چې کوم دی زه چیک کوم نو په دې کې زموږ سره د ډایوډ آپشن په دې کې زه د ډایوډ آپشن ته ځم دا زموږ سره ډایوډ آپشن څه شو راغلی ګورئ تاسو ښه دلته زموږ سره دا کپلر دی تاسو ته صحیح دا اوس ټیک دی زموږ سره ټیک ښایي پوه شوئ. نو موږ څه وکړو راځو او دې ته دا سامان څه کوم بدلو صحیح ده. ښه نو ملګرو راځو تاسو ته رزسټنس یې لګوو نو دا زموږ سره یو 10 اوهم رزسټنس دی دا په دې ځای باندې څه وکړو ډایرکټ ورچړاو کړو صحیح ده. دا 10 کې دی دا رزسټنس هم لګوم دا یو زموږ سره سر یې د زموږ سره 1.5 کې دی پوه شوئ. دا زموږ سره 0.33 اوهم رزسټنس دی دا هم لګوم پوه شوئ.
ها نو ملګرو اوس راځم او ایسی پې لګوم تاسو ته ښکاري ایسی د کټ دا نشان چې کوم دی دا به دغه بر سایډ ته راولي څنګه چې په هغې کې ورکړی شوی داسې او دا به موږ څه وکړو شولډر کړو خو ملګرو راځو او سوچ ورکوو د دې دا اولټ تاسو ته څه کوو چیک کوو اوس به په کپسټر باندې مونږ اولټ چیک کوو چې اوس زموږ سره څونه اولټ راځي پوه شوئ تاسو دې خوا دې سرکټ ته هم ګورئ ښه دا زموږ سره څونه دی 284 اولټ دغه اوس په کپسټر باندې اولټ ساره به تاسو ګورئ ښه د زموږ سره څونه دی څه د پاسه 8 اولټ دی ګورئ ورته ښه موږ سره سره څه د پاسه 8 اولټ اوس په راشو د دې بایسینګ اولټ په چیک بایسینګ اولټ چې تاسو چیک کوئ 1 2 3 موږ سره دا درې خپې دي اپیټای دا نو دا اولنۍ او دا درې مخپه چې د په دې باندې به دا دغه داسې کېدی دا پراپس دی دا کنیکټر ده دا چې دی دا زموږ سره دا بایسینګ اولټ څه کوي دا شو کوي دا تاسو کتلی شئ چې دا زموږ سره تقریبا دا اولټ چې کوم دی 1 اولټ ته رسیږي او دا چې کوم دی بلینکینګ کوي تاسو ته ښکاري زموږ سره په دې ځای باندې اولټ څه شو سټارټ شو بایسینګ اولټ نو راځو او آی پی ټي پي لګو چې آیا دا زموږ سره دا اوکې شو که نه دغه شان بایسینګ اولټ تاسو ته کله راشي که نه د هغې نه پس به بیا تاسو څه کوئ آی پی ټي لګوئ پوه شئ کپسټر مې تشې کړی اوس د دې کپسټر تشولو ضرورت نشته ځکه چې ایسی پې لګېدلې ده دغلته اولټ چې کوم دی زیات نه جوړېږي ښه نو ملګرو تاسو چې کوم دی چې کله دا بایسینګ اولټ چیک کوئ نو را به شئ دلته به زموږ سره تاسو ته ما څنګه وي کپلر به چیک کوئ چې کپلر کې زموږ سره شارټیج خو نشته پوه شوې نو کپلر زموږ سره څه دی اوکې دی زه انشاءالله چې دی په دې باندې ویډیو را جوړوم چې کپلر به څنګه چیک کړي آی پی ټي به څنګه چیک کړي یا دا نور ډایوډ دا به څنګه چیک کړي خو اوس تاسو کوئ فی الحال په دې باندې ځان پوهه کوئ نو آوټپوټ په ټول چیک کوئ چې زموږ سره په دې کې څه مسله خو نشته هسې نه چې زه دا آی پی ټي ور ولګوم او زموږ سره څه شي دا خراب شي نو دا به تاسو وکئ هسې عرضي به ور ولګوئ داسې د پاس نه به ولګوئ که نه پوه شوئ دا زه تاسو ته لګوم نور موږ ته پته لګي موږ ته د بین نه هم پته لګي چې مثال دا څنګه شو دا تجربې مطابق پوه شوئ خو تاسو ته صرف دا طریقه ښیم چې داسې به ور ولګوئ پوه شوئ او څه به وکئ سوچ په ورکئ سوچ په ورکئ که نه خو سوچ چې ورکوئ که نه نو سوچ په څه وکئ داسې سوچ چې ورکوئ صرف به یې داسې ور وړئ داسې به یې ور وړئ واپس په زر راوباسئ چې صرف دې ته اولټیج سټارټ شي تاسو ته به د لیټ نه اندازه لګي چې کله دا لیټ ولګي که نه او دا تاسو دا سوچ راوباسئ نو دا به زموږ سره لږ ساعت لګېدلی بیا په قلاره بند شي خو دا एकदम بندېږي یا چېرته د دې فریکونسۍ اواز خراب ورکوي نو پوه شئ داسې شپېرې غونتوئ نو هغه بیا زموږ سره صحیح مسله پکې یې اولټیج هی نو هغه به بیا تاسو څه کوئ چیک کوئ خو راځو او څه کوو په دې باندې تاسو ته څه کوو سوچ ورکوو نو ګورئ تاسو ښه نو موږ سوچ ورکو واپس هم راویستو تاسو ته ښکاري لیټ چې کوم دی دا ولګي ګورئ ورته ښایي او ښه ډېر ساعته پورې لګېدلی بیا بند شي نو زموږ سره صحیح سرکټ انشاءالله ټیک دی راځو تاسو ته څه کوو اولټیج چیک کوو پوه شوئ په آوټپوټ باندې چې زموږ سره څونه اولټ دی نو تاسو کتی شئ ګوره ښه دا زموږ سره آوټپوټ کپسټر دی په دې باندې 14.4 اولټ زموږ سره څه دی برابر دی نو دا به زموږ سره څه شو دا سرکټ کمپلیټ شو چې کله سرکټ کمپلیټ شي نو بیا به تاسو څه وکئ
بیا به راشئ او دا ای پی ټي چې کوم ده لکه دا زموږ سره دا هیډ سینګ لګېدلی نو دا به ورسره تاسو لازمي لګوئ او ډېر په کلکه طریقه باندې به دا لګوئ ډېر کلک پې لګوئ چې دا زموږ سره صحیح د ای پی ټي مطلب دا دی دا بیا ګرمیږي نه صحیح ده. ها نو ملګرو چې د دې هر څه نه کولو نه بعد به څه کوئ تاسو به راشئ بیا به سوچ ورکئ دا هیډ سینګ به ښه ښکلی ولګوئ او تاسو ته ښکاري زموږ سره ښه په پراپر طریقه باندې کار کوي. نو دا راځو دا پیټ کوو او تاسو ته اول څه کوو اول دته د دې امپیر چیک کوو اول به څه وکئ دا به بیټرۍ ته ولګوئ اوس زموږ سره څه ده اخرنۍ مرحله دا ده دا بیټرۍ ته ولګوئ چې آیا دا زموږ سره امپیر اخلي که نه اخلي بیا چې امپیر اخلي لږ به بیټرۍ ته ونیسئ او دې باندې به لاس کیږدئ چې آیا دا زموږ سره ګرمیږي او که نه او امپیر څونه اخلي بیا امپیر سیوا کول کمول په هغې باندې بیا ځان له خبره کوو صحیح ده. ښه نو ملګرو اوس څه چل کوو دا زموږ سره 2 پوینټ دي د بیټرۍ دا پلس دی او دا زموږ سره سره دا ماینس دی دا به مونږ څه وکړو دا به مونږ دې ته ولګو پوه شوئ نو دلته به څه دی زموږ سره لیټ ولګېدو پوه شوئ تاسو ته ښکاري زموږ سره لیټ لګېدلی او دلته تاسو ته اولټ هم چیک کوم چې زموږ سره څونه اولټ راځي پوه شوئ زموږ سره 12 اولټ راځي دلته پوه شوئ نو دا خو زموږ سره کلیر شو چې زموږ سره دا د بیټرۍ اولټ دی پوه شوئ اوس راځم او سوچ ورکوم په سیریز کې پوه شوئ اوله په سیریز کې سوچ ورکوئ دا زموږ سره لږ آن شو بیا دغه شو تاسو ته ښکاري نو راځو او دا اوس څه کوو زموږ سره امپیر اخلي دا اوس په ډایرکټ کې چیک کوو صحیح ده. تاسو دا په امپیر باندې چې رینج باندې سلیکټ کوم ګورئ ښه تاسو ته امپیر هم چیک کوم صحیح ده. موږ سره څه شو سټارټ شوې لیټه سور ولګو پوه شوئ دا دې ته ګورئ ښه دلته تاسو ته ښکاري سور لیټ پې لګولی صحیح ده وینئ تاسو دلته د دې ستنې نه اندازه لګولی شي چې دلته به زموږ سره څه کېږي امپیر خېږي ګورئ ودا ښه
دغه ستنې به تار راختلی یا ورته رزسټنس یې ورته لګولی نو دغه زموږ سره څه کوي امپیر نه دي. خو راځو تاسو ته په دې باندې څه کوو امپیر چیک کوو. ګورئ ورته ښه موږ سره 7.7 امپیر څه کوي اخلي. وای شوې نو چې کله تاسو داسې چیک کړو بیا به راشئ په پټۍ باندې به لاس کېږدئ چې زموږ سره ګرمېږي خو نه نو پټۍ صحیح ده نه ګرمېږي نو زموږ سره چارجر څه شو اوکې شو دا ټیک شو. نو راځئ دا به اوس بند کړو او دا څه شو کمپلیټ شو. نو زه امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي. تر بلې ویډیو پورې باندې اجازه راکړئ. په لیدلو مو سپارم د الله په امان.